کمبر دی فرمایلی کتابونو خراغلی مسلمان د یو بلور دې الحمدلله و صلوات و سلام و علی محمد و علی الی و اصحاب اجمعین اما بعد په دې خسته مجلس کې او په دې خسته ماحول کې د نبی علی صلوات و سلام د صحابه او د اسلام ستورو ذکر کوم زما ژغواړي چې زه د معاذ بن جبل رضي الله تعالی عنہ چې ډیر عظیم صحابی دی دغه د سیرت یو مختصر غونډه کې دغه جلکیانی او دغه دغه ساسو مخده کې دما ماز بن جبل ډیر عظیم صحابی دی او ماز بن جبل رضی الله تعالی عنہ د دې عظمت او د د لویوالي لپاره دا خبره پوره ده چې نبی علی صلاتو وسلم وفرمای چې ماز زما ساسره مینا ده والله یا ماز احبك یا ماز زما ساسره محبت مینا ده مازه چې الله غواړي زموږ هم سره مين لري رسول الله نبي عليه السلام دا فرمایي چې مازه د هر مانزن رسو دا دعا وای اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک یا الله پخپل ذکر کې او پخپل خیسته عبادت کې زموږ سره مدد وکم او توفیق راکړه عزتمن درونو مازه به نجبل نبي علیه الصلاۃ والسلام خپل سفیر ګرځولای دي او نماندی ګرځولای دي او قاضی ګرځولای دي مختلف اړیکو ته لګلای دي تبوک په مخابه لګلای دي خدایمن ته چغليغه مشوره واقع ده چې نبي عليه السلام معاذ يمن ته لګو چې يمن خلکو ته دين احکام او خي او د غوي سرپرستي وکي او غوي ته توحيد دعوت ورسوي نو معاذ په سورلي سور ده او نبي عليه السلام سره په خپل سي پیاده روان دي او نبي عليه السلام سره بهر ته زيده مدینه نه بارته وزي او روان دي په لار اورته خبره کوي معاذه معاذ ته خو زي يمن ته خو ته بصمنه فیصله کوي نو معاذ به نجبل اورته وي چې يا رسول الله لزبا د الله په کتاب منفيصل عليكم و کیو خبر د الله په کتاب کې نه وي و هيسب د خپل نبي عليه صلوات و سلام ستا په سنت منفيصل عليكم کېو خبر سنت کې نه وي و يا رسول بخپل راي منفيصل ويا کوما خپل بس سوچ کوما نبي عليه صلوات و سلام شو کرويستو الحمدلله ويلا چې الله د الله خپل رسول رسول له د توفيق ور کړې ده چې باغه څه فیصله کوي چې هغه د الله رسول کم شيخ و خي نو no, نبی عليه السلام د نماز د غعلم ته چې د نماز د الله د کتاب سره مينه ده د الله د نبی عليه السلام د سنت سره مينه ده په دې کې موږ د دې خبرې دعوت راکې یو د حدیث کې موږ ته دا تعلیم مې لاويږي چې موږ د ټولو نو اول مسله په د الله په کتاب کې وګورو د الله په کتاب کې نه ای ته نبی عليه السلام په سنتو کې وګورو چې کومه خبره چې د نبی عليه السلام په سنتو کې نه ني نو بیا موږ ځانل بل تر ته متوجي کیږو چرته امام ته چرته عالم ته چرته مجتهد ته او بیا اسره حاضر کې کوم علما دي مختلف د علما او غټ غټه افتاغانی دی مرکزونی یغیته خو چې خبره نبی علی سلام په حدیثو کې موجوده نه په کار باندې عمل کو ماز بن جبل رضی الله تعالی عنہ ډیر عظیم صحابي دی نبی علی سلام فرمایل چې څوک قران از دکې نو د ماز بن جبل نو قران از دکې درې سره صحابه نور یو به کې ماز بن جبلو دا په با فرایز باندې ډیر زیات پوهو په شریعه علوم باندې ډیر زیات پوهو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په فرمایل کا څوک قرانیز دکې نو د نماز کا څوک قرانیز دکې نو د زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ نه د قرانیز دکې کڅوک فقه او علوم او شریع علوم مالو مسائل ته پوس کې نو نماز بن جبل نه ته پوس کې او ک پیسې واړی نغې اختیار الله مالا راکړې ده زبوله پیسې ورکوما معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ یو زلیل د نبی علیه الصلاۃ والسلام اجر وساتې نبی علیه السلام د فرمای چې معاذه زموستانه علاقات و شو خو کې دې شي چې انده کال ترازی او زه په دنیا نه یوتزم ما په با قبر باندې تیر شي زه وفات شوم نو معاذ رضی الله تعالی عنہ ډیر زیات وجاړل او ډیر زړی دردمن جو خپه شو او چې کال راغم د قصیوا معاذ رضی الله تعالی عنہ د نبی علی صلاتو سلام په قبر باندې تیر شو او نبی علی صلاتو سلام وفات شو معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ ډیر عظیم صحابي دی او ډیر عظیم دغه سیرت دی او دغه ډیر خسته خسته وصیتونه دي خو زه په دې مختصره وخت کې ا که څه خبره ملګرو په ذهن کې ټوله لیمان تاسو ناشې نو خ دې خبره به تاسو مو کوي د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه د سیرت په نورم واضیه شي او ز خبره خبره به د دې باندې ختمو ما معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه بیا په شام کې کوم تاون بيماری لګي د لیوا او 3380 سال ګل عمرو چې الته معاذ بن جبل وفات شو دا خبره چې معاذ بن جبل به من سرړي رامینا کوله او ډیر محبت به نو د ما سوتن منج نبی علی صلواۃ و سلام پسې وکړو او د غین روستو بیا لړو مسجد قباته البته بیا خلکو له مافتن منځ کاوه او ځین خلکو شکایت وکوه چې یا رسول الله مونږه کارونه کو زمیدار یو او باغونه دیو مختلف مهنت کوو چې بیا راشو ماز بیا نجبل راشي اغه سورتي بقره شروع کی نو سورتي بقره د مافتن منځ کی ووې نو مونږ د ستر یو شو نو ماز بیا نبی عليه الصلاه والسلام ماز بیا نجبل تویاله افتان انت يا ماز ته خلک په فتنه کې واقع کې دغه دونو غد منځ کې خلک پریشانه کې دونو غد منځ ورته مکوه معاذ بن جبل د دی اوغت منصر او د دو سي دو سرا ډیر زیات محبت او ډیر شغله په اوغت من به کاوه الله سبحانه وتعالى د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه د سیرت په لهوګانی د دی الله زنګ بجوان کرا ولي صلی الله علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین جزاك الله خيرا یقینا چې معاذ بن جبل رضی الله عنه او صحابو کی ډیره غټه مرتبه درلوده او دا اغه د عبادت سره او د علم سره ډیر زیات شوقو د دیو جنا د معاذ ابن جبل رضی الله عنه فسرات کراږي چې کله اغه وفات کیدو نو جړلې چا ورن تپوسو کچې تولې جاره ته تو خود رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیره زیاته ملګرتیا کړي او ز د اغه سره ملاويږي نو تولې جاره اغه تر زه پدې نه جانم چې زمړکه غم یاده مرګ نه ریګم یاده مرګ نه ما بعد چې زما پزله کې د ااده چې الله <سؤال> رب العالمین <سؤال> <سؤال> به ما ته ډیر خزې راکې خو ز په دې باندې جاړم چې زب ظمء الحواجر <سؤال> یعنی هغه د ووري او د ګرمۍ چې اوګدي او سخت وردي چې به په هغه ورځ کې مما راځنی ول په هغه ورځوب سي جاړم او بل د جمه هغ شپې چې ډيري به وګدي و او ما به پغی کې تاجود کول د هغه نه جدا کېږم په هغه بسي جاړم او دریم ومزاحمه العلماء باغب سجالم جذب د علماو سرناستم الدبورتم ناست پاس مور سرکول د علم تذکره به مور سرکول نو اگر انا پات کیګ با په دی پسې اجازهم د دی وجنا اصحاب فرمای او یو حدیث کوم دا راغلی دی چې اعلم بالحلال والحرام معاذ بن جبل په دې امت کې شي په حلال او حرام باندې ډیر پوی دی نو هغه معاذ ابن جبل رضی الله عنه ده او یو حدیث کې را دي رسول <سؤال> الله <سؤال> صلی الله علیه و سلم فرمایي چې په ورځ د قیامت کې په محشر کې به معاذ ابن جبل د علماو په مخ کې رواني یعنی ډیر بدعوینه مخ کې یوازې بروانی نور علماو په دبシー ورپسې رواني او د ډیره غټه او عظيمه مرتبه ده چې الله رب العالمین معاذ ابن جبل ته ورکړی چې په دنیا کې څومره غټ غټ علما تیر شوی دي د صحابهونو رانیولې د وخت پوري خو معاذ ابن جبل به د اغوینه مخ کې رواني د دې دا معنی چې معاذ ابن جبل خ علمو د علم سره ډیر زیات شي خو الله رب العالمین دی موږ د دوی سره یو ځای کې والله رب العالمین دی موږ تعلم نافعره په نصیب کې مولانا صاحب ماشاءالله ډیر خبري وکړه د معاذ بن جبر رضی الله عنه د سیرت مبارکي ز صرف یو تعقیب لارم مولانا صاحب باندې کوم حدیث چې د بیان کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پښتن د سوکر لشتو په سبا فیصله کې د داوود زوی د الله په کتاب باندې زکه د یمن ته استوي غول کچیر په قران کې هغه مثلا نو د اول چې بیا ب ز په سنت باندې په حديث باندې کچیر الت ماته نسو ملاو نو بیا ب ز خپل اجتهاد کو د دا حدیث دې د ترمذی کی ابو داوود او مسند احمد او دارمی کې موجود دي او امام ترمذی رحمه الله دا حدیث کوم بیان کړی دي دغه بعد د فرمایي دي دا حديث بديكي وليس الحديث عندي بمتصل فديكي انقطاسته ذاك دا حديث شعبه غير روايتكي من اهل حمص من اصحاب معاذ بن جبل او غير دا مجهولين دي شاق سوق دي, دي, دي معاذ بن جبل رضي الله عنه اصحاب دي. نو كثم زن فقهاء و حديث بني استدلال كدي د قياس د اثبات اغه مستقله موضوع د قياس اثبات د فارخ نورم مطلب استدلالات سته خوپدي حديثباندي دغه د فار استدلال کول د سركم زور خبر دي بعض جماعتونه کی اکثر منزله پر سړېزي استنجه کوي من استنجه چکه نو دا زګن حکاري نه دي بهر کې اساسه حکم شرعي ورا او داس چې ده فرز ده د منځ لپاره او او داس د فرز یو مطلب دا دی چې او داس نه بغیر مننه کیږي الله سبحانه و تعالی په منځي او قران کې حکم کړی دی تاسو کله د منزيره دا کوم منځ کوي نه اول او داس کوي او دا د صفار فرایز الله سبحانه و تعالی په خپل وقران کې واضح خوده دي چې کله تاسو مانځته پاتې نو فرض دادی تاسو خلې ته ووایم پوزېټیو ووایم مخوین ځای مټی وین ځای مسو مص... کوي خپی وین ځای یا په ومه مسو کوي جرابې مې دغه موضوع مچولي دا, مچو دا فرض دی پاتې شواله د استنجا مساله کله جینسان او د 14 سمات کو نوبي عليه الصلاه والسلام په خپلم 14 په کله نبی عليه السلام مات کو نو ځان به په لوټه باندې یا پکانی مان دی په اسلامي نبی عليه السلام دغه صحابه چې بزانه وښکو بس ووبښ ولا بیا د افزله طریقې د بهتر د شړې ځن په بوبو هم وینځي کپوبو دي ځن وینځو او په لوټه په کانی ځن وښنو کوم صحیح دا او کپوټه په کانی پټیش پیپر پتیشي ځن پاکو او په بوبو دي ځن وینځو نو زو زو رول لازم په بوبو وینځل نه دي یو سنت عمل دی بهتر ده کبد خپل خوینه بغیر منځکیږي زمونږه استادو په دې دغه کې ماحول کې په جمعه ټنو کې په دیلارو کې سره په سفر باندې رواني چرته خړ راشي چینا راشي خلک او دسکي نو موږ په خپل ګوره دیلارو جيزو په خپل باندې مختلف اړخو کې نو بس ګالې بودريږي او ټول خلک بلې انت ولاري چې استنجا کوو لینته په خلک جمعه ټکو ولاري دغه چی استنجا ته ولاري خلک او د څونه مادې ته استنجا کوو دي ته په ولاري یا په خلک ولاري او به په کمی وي به استنجا کوو لوخي په کمی استنجا وکړو نو یعنی فرض نه وي او په ځان باندې په زوره خلک فرض کې وخت کمی زروتون نور ډیری او بکمې خلکو ایمرجنسی خلک زرتګواړې گاډې سیر کړې ځانته جموودريږي پلان کې ولاړې ګور منګ استینجا کوو یو دادا دیمه دا دادا دا دا چې کله سړې استینجا کوي په کار د چخل فرض پټ کی د نامله والا زنګانه پورې دادا نارینه فرض دي خلک عموما چې موږ په دې ټوره موږ اخو کې تاسو ګورې په خپل جخلک جمعات کې او داسکه یا بهر کوي استینجا نو د ټوځې نه ښکارده پټانه نه ښکاری د شاته د مخې ته داز نه ښکاری دا پټه ښکارا کول د حرام دي او استین یاد کول سونه دی د سونه تعمل لپاره مغه حرام کار کوم دا زمغه نه پوی ده دا پدی مونږ نه پویو نه پوی ده و چې نه دا کار مونږ کوم په کار داده کمن او دس کوم کمن بل عبادت کوم مونږ د نبی علی سلام طریقې زده کوم مونږ د نبی علی سلام د صحابه طریقې زده کوم مونږ د نبی علی سلام د حدیثونه دغه طریقې زده کوم د سنت طریقه سره او په اوسه کم کار اهم ده کم غیر اهم ده کله چې انسان او دس کوي دا داسه صحیح طریقه ده سړی قبله تمخ کی بسم الله وای لا سونی وینزی د لا سونی انزول نو روستوبیا خولیت د درې زل بو اچي بیا په ضد درې زل بو اچي بیا درې زله مخ وینزي او بیا درې زله مټ وینزي بیا په پورا سر باندې مساوږي پورا سر باندې او دا غین روستوبیا د غوګونو مساوږي ست مسانی شه د غوګونو مساوږي د غوګونو د مسین روستوبیا خ پی وینزي حقيق په اول وینزي بیا غځخ پی وینزي بس او داس مکمل شو او دا داس روسیو دواره غل شړ غوته چاته کې دا د وای اشهد ان لا اله الا الله وحده له شريك لودا دعا وي لودا سن روزته د داوداسه سنت طریقه د مختصره طریقه ده د دريوزل نزيات مټينزل د دريوزل نزيات خپينزل د دريوزل نزيات مخينزل د سنتو خلاف ده داوداسه مختصره او شري طريقه ده په دي طريقه انسان او دس کوي به داوداسه کوم ثواب ده او بیا کوم حديث ته سره بهتر او دس وكي او جمعات ته منځله روان چې پر قدم من الله تعالی يونيكي او چت انور کوي يو ګنار ايجي او يو مرتبه سيوا کوي ترانو او قدرمنو اوریدونکو او کتونکو په قران کریم او په سنت کې د بنی اسرائیل او بعضی تاریخ بیان شوې دي او په هغه کې یو مشهور قصه ده چې د اصحاب الغار قصه دا. نو دهغه یې باره کې د دی علما او مشایخونه دا خواحشته چې په دا, دا, دا قصه باندې ورونه واچي ترسوتی مهازرين أو سامعين أو كتون كتول مستفيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد ده بخاري حديث ده عبد الله ابن عمر رضي الله عنه رواية ها غفر رسول الله صلى الله عليه وسلم غفر مايل ويوخ ستاسنا مخكي يعني بني إسرائيل واخكي دري كسان روانو بيو صحراكي نو باران ور باندې راغه د خلګو یو غار ولې د پغړکه نو د غار تراب ته لاړو په غار کې کی کین اصل د دې د پاره چې د باران نه ځان بچ کې یو وخت دا سره راځي باران تیز شو او د غره د سر نه یو غټه غټه یا تیګه یا ډبره رااله او د دې غار په خلکو کې ولګي دا غار خله بند کړه یعنی د دوی د وټل لار نه کله چې دوی دا حالت ولیدنه حیران شو دا غټه دومره غټه و دا ډبره دومره غټه و چې دوی په قوت باندې نشولری کېدل نو یو بل تیول چې راشي یو داس عمل چې مونږ په دنیا کې کړی یو نیک عملي اغه با الله رب العالمین تواصلتکو او الله رب العالمین بدع غټه زمنګنه یاداتګه زمنګنه لری کې نو یو کسو ول چې یا الله زما مورو پلارو او دواله سپنګریو او ز د مال یا د ګډو بزو عالم ما به هر ورځ د خپل ګډي بزې بوله سحرات او التبه مړول ما خام چې په کله را علم نو ما با اول د ګډي بزې ولو شلې او اول شودبه مې خپل مورو پلاړ تور کول نو یو وخت داسراله چې ما دا ګډي ډېر لري بوتله واپس چراتلمه نو نا وخت شو چې را علم مورو پلر می دواړو دو نو ما هغه دې ول شله او بیا میغه شودره واخستل او د دې سر ته ودردم د دې د پاره چې دوی دا شوه وسکه خو تر اخره پورې هغه یې رایخ نشو او زه دا څه نشم کولای چې دا شوه خپل بچو ته ورکم ځکه چې الته د مورو پلر حق را باندې ډیر زیاتو او هغه یې احترام را باندې ډیر زیاتو او د ام نشم کولای چې اغوی دا غسی پرې دم رایخ کم زکه چې واندې خوب به خراب شي نو ویزه دا سي ولاړ ولړون د غوی سر ته حتى چې د سهار اذان وشو یعنی سار وخته به اغوی رایخ شوماده شوډ ور کړ نو یا الله کچیر ته د عمل مستاده رضا ده پاره کړې نو ته د تیګه یادا ګټه یادا ډبره د دي غارنه لری کچ من غوسو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا غټه یو څه و خو زيدل د خپل زینہ او یو څه سوره پیدا شو خودی بهر نشووتله نو بیا ابل ول چې یا الله زما د تر لور وا او ته رازيته خسته وا او زما ور سره ډیره زیاته منوا لکه په وسنی استلاکه مونږ وایو چې زور باندې عاشق و نو د دې تر لور نما ډیره زیاته مطالبه وکړه د زینہ خو هغه به امش انکار کو چې ناز زینہ نه کوم وای یو وخت د سره له قحت سالی رااله او اغي باندې ډیر فقر او مسکنت راغه نو یو ورځ ما ته د خزراله او راتیو ویل چې ما ته یو څه پیسې راکا نو دا کس وای وای ما ورله یو څلو شل دینار ورکړه او د زینه مطالبه می ورن وکړه په دې شرط می د پیسې ورکړي چې ما سره زینہ کوي نو هغه وای چون کې چې ډیر او لګه او ډیر تکلیف ور باندې راغله او نو هغه د ازما مطالبه و منل اوراتو ول چې سیده زیناب درسره وکم خو چې دا روپی راکنه وای ما روپی ورکړي حتی چې ما د هغه سره داسې کین سملک څنګه چې سړی خپل د کور ولا سره کینی نو هغه را تو ول چې اتق الله ولا تفضل خاتمه الا بحقه تدا الله رب العالمین نو ویرهغه او دا کم لاکھ یا کم سیل چې لګې د له دا بغیر د حق ماما کل تا و نو دای و چې کله د کلمه د خدمات او ویل یا په با بازي روایت کې را دي چې د خزه ډېر لړزيده د الله جل جله د يرنه وای ما چې کله دغه حالات وله د کلمه م وورېدل نو ما ستا د وجنه خاص اغه پرې خوصل او زپاس دم او اغه تمیا پیسېم ورکلې نو کچیر ته د کار ما ستا د رضا د پاره کړی نو یا الله ته زمنګ نه داتېګ لره کچ من ووځو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د تیګ نور یو څو خو زيدل خو بیا هم دوی نشه وته درېم کاسو ویل چې یا الله زما سې وښه مزدورانو دوی به کار راڅکاو او ما به ورله پیسې ورکول مزدوري به مو ورکول نو یو وخت یو مزدور داسې شو چې زما سره کار وکاو او خپل مزدوري ازما سره په یو مسله باندې با جنجال او لانجه رااله او خپل مزدوري ما ته پری خوصه او لار کله چې لار ما د اغه د مزدوري را واخستل او اغه مې په ګټه باندې واچول یعنی پهغه مې مال را واخسته یعنی ګډې بزمه په واخسته حتی چې دومره ګټه وکړه د اغه د پیسو چې وخت رمې رمې د ګړو او بزو ګرځیدلې و یو څو وخت بعد د سړې ما تراغه او راتوي ویل <سؤال> چې ازما مزدوري چې د اغه ما ته راکا نو ما ورته ول چې ورشه په اغه درکه چې کمې غړي بزي دي او دا غسر چې کم چوپانا دي دا ټول ستاد یو ټول بوزه نو اگره تووله چې د الله بندا رښتنه مکه او ما سره مسخره او ټوق مکه او, او, او ما تخپل حق راک او ززم مول مار تول چې اغه ست حق ده ورش ټول ته واخل او زه هغه زما حق نه ده او ست مزدوري ده نو اغه لاړ او اغه غړي بزي اغه چوپانا نغه ټول ځان سره بوتله او ما ته اې تشه بک پرې نه خوسته نو یا الله کچیر ته ماده کار استاده را زده پاره کړی نو ته زمنګ نه دا تیګه او دا ډبر لریکه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین دا تیګه دا غار نه لریکله او دوی راووتل يمشون روان شوه په دې حدیث کې د خو واقع عاده خو په دې حدیث کې ډیر زیاتې فائده د مسلمان لپاره پرته دي د ټولو نغټه فائده دا ده چې انسان باید یو داس عمل په دنیا کې وکي چې هغه عمل کله پر با د باندې مشکل وخرج هغه که په دنیا کې او که په آخرت کې هغه عمل دی الله رب العالمین تواسطه کې الله رب العالمین دا عمل د وجنه د ا مشکل لري کې د دې وجنه علماء کرامو په خوانو سلفو به دې عمل ته چې ته پټ وکي او خاص د الله رب العالمین د رضا لپاره وکي دې ته به الخبیۃ الصالح حوال یعنی پټه خزانه او نیکه خزانه په پوښتو کې مونږ ورته و او د نیک خزانه یا د پټي خزانه او پټ عمل کول دا ډیر زیات فضیلت لري د دیو جنت زبير ابن عوام رضی الله عنه حدیث رسول الله سلام فرمایي کچیر ته د یو چا په وسه دای چې اغه یو پټ عمل وکي نیک عمل نو اغه د ذکر وکي زکه چې دا انسان ته ډیر زیاته फायदा راسي امام احمد ابن حنبل رضی الله عنه د عبد الله ابن مبارک رحمه الله فبارك فرمایي واي ما رفع الله ابن المبارك الا بخبيئه صالحه كانت عنده وي الله رب العالمين شدي عبد الله ابن مبارك ديره غته مرتبه وركيده دا, دا پدير روجو پدير عبادتون نو خو د دس یو پټ عملو چاغه د دو الله رب العالمين پمنسکو د دې د وجنه الله رب العالمين د تا د غته مرتبه او رسول الله صلی الله علیه و سلم د بخاری حدیث هغه فرمایي چې زې وخت جنت ته لاړم په خوب کې نو بلال رضي الله عنه فرمایي چې فسمیعت دفنا الیک فی الجنه ما استاده بوتانو یا استاده چپلو आवाज واورې د پ جنت کې نو ته ما ته هغه عمل را وخه واچې ته د هغه د الله جل جلاله درزاد لپاره کې او دی عمل ته جنت ته ولای نو بلال رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي چې یا رسول الله ما نور عملونه نه دکړې خو یو عمل ده چې هغه ډیر اسانه عمل لې خو زمما ډیر امید ده د الله رب العالمین نه چې الله رب العالمین به دې عمل په وجه ما ته دا دومره اجر او ثواب او دا منزله راکړي هغه دا چې هر کله او د سوکم نو دا ادا سنوريسته خامخه یو دو رکاته یا څومره چې الله رب العالمین ما ته لیکلي هغه منسکوم نو د سلفو نه دا الخبيهه الصالحه د دې فټ عمل چې اغه سره په سره ستاو د الله رب العالمين په منځ کې د دې ډېر زیات اهتمام کوو د امام مالک رحمه الله فبارك راضي چې علماي کرام فرمایي امام مالک رحمه الله ته چې کوم منزله الله رب العالمين ور کړې ده دا په دې وجه نه و چې اغه ډېر عمل کوو یا ډېر منځونه کول یا ډېر روزيني وله بلکې یو پټ راز د او د الله رب العالمين په منځ کې وو او د دراز د وجنه الله رب العالمین د ته دوم رغت شهرت ورکو او دوم را د د کتابونه مقبول و ګرځول دوم را د د اقوال مقبول و ګرځول چې هغه اقوال ت نه نه پوري ژوند دي, دي. بلکې یو مذهب د هغه پنن باندې دی چې د امام مالک رحمۃ الله مذهب فقهی مذهب ورته ویل کیږي د دی وجنه امام مالک رحمۃ الله ته چاوو لغه خپل کتاب ولي کوم موطأ کتاب چولیکو چاو ورته ولا چی ای مالک موطاغان خنورم ډیر لیکل شوی دی نو تا داسه کول چلی کله نو هغه ورته وای چې ما کان لله یبقى سچې د الله رب العالمین درزاده پاره هغه به پاتکیږي او یقینا اغه نور موطاغان ټوله ختم شي خو د امام مالک رحمه الله موطا چده د نن پوري جنده او پات د او منته استفاده کو نو الله رب العالمین دی وکې چې مون خپل په زندګی کې یو داسې پټ عمل چ پاره کنه ریای او نه پاره ک سمعتي او خالصتا د الله جل جلاله درزاده پاره دا سي وکو چې هغه فورس د قیامت کې او د دنیا کې زمنګ پکار راشي او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين محترم شیخ صاحب شدا کوم حدیث بیان کو او دا کوم واقعه دا حدیث علماي کرام هميشه په مشروع توسل کې ذکر کوي شي توصل مشروع دري قسمة دي أو فريق يو قسم توصل بالاعمال الصالحة دي فنيك عمل واندي الله فاكتزان نجديك أول أو فريق دغه مشهور واقعا عايز يذكر كذي كم تشيخ سبته تفصيلا إشارة وقرا يو بل قسم توصل ليش أقدر الله رب العالمين فخ كل نمونو واندي أو بوشات سفتنو واندي ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها أو درام قسم توصل چیره مشروع توصل دی اغه د نیک سړینه چې اغه ژوند دی او حاضر وی او یاد حاضر په حکومت کی وی دا غنه دا طلب کول چې زماده فارا د خپل ځان د فارا دعا وغواړي د دع الله رب العالمین لپاره څنګه چې د یعقوب علی السلام بچو یعقوب علی السلام نو وختل چې یا ابا نستغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئين او لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت دی شه غي اورز عمر رضی الله عنه توي لچيا اخيا لا تنساني من صالح دعائك اا زم ما ورکه ورورا ته مې بخپلو نیکو دعاګانو کې نهې راوي د دې دری توسلونو نماز سيواتي سمره توسلونو دي دا غیر مشروع توسلونو دي لک د یو چا په ذات باندې توسل کول یا د یو چا په مقام باندې یا د یو چا په جاه باندې دا ټول نه مشروع توسلونو دي او دغه دری قسمه توسلونو چې ماوته اشاره وکړه دغه سې توسلونه دي الله رب العالمین دې موږ تاسو ته ورلا په دین کې په هو بشرت نصیب کې الله رب العالمین دې شیخ صاحب لا جزای خیر ورکي په دې حادثه باندې ورنا وښه ولا و اخر دعا الحمد لله رب العالمین مسلمان د یوبلور دې دوی هر یود بل غم خور دې د دوی مال وینې عزت हराम शरीयत शरवाई क्रीरूरी आहुआ तुमिना हम दर्द